زما خور نه هغه اوري که زما د عزت په جامه ولګېدو اوس زما خیرت په وسوځي. ستا وجل د ثواب کار دی، د ثواب. بے وفا سہی تکو دبل چاہے دبل چاہ سہی اے دستر گتورا اے دلرو ٹکورا چن را ترا گوری نمرا ترا گورا خود امرا دما وارا سنم ساد منی لی شمریا دا سک کش کش تی جوڑ کری دی سڑے بلا تا تا پتا نشتا چی زمان نسائی دا خار نرا روانا دا دا کور دا سی صفا کا دا سی صفا کا چی دا کل خلکو تا پتاو لگی چې د خان تاوس خان لور را روانه ده. بیبی جی ته بالکل فکر مکوا، دا کور بدل داسې ښایسته کم څنګه چې خلک ناوې ښایسته کوي. ناوې سلام علیکم ابو. وعلیکم سلام بچی. اگا لیلا تروسا ندر آگلی رابشی دا لیلا پلارا تا ولی فکر کی؟ لور فکر چه پلارو نکی نسوک بے کئی او بیا تیری ورنی شیلی دلی میں ندر یادیگی میں داجی زما اوس اس موبیل باندی باجی سر خبری اوش ولی آغیوی چیز اس نیمہ گنٹا کی در رسما ¡Suscríbete al canal!
بابا موري ايه غدي سينجي ادي بچه ستا لار پسارلو زما سترګي ستړي شوي خیر خو لیټ ولي شوي اوهو بابا تا ته خو پته ده چې زمونږ د کلی سړکونه څومره مات ګور دي ها او بیا موږ سپیډ خونه شوالي په آرام آرام راغو وکه مکلی که سړکونه ټیکې مینو سپیډ نه ده پکار معمولی غلطی م انسان کندې ته غورځولې شي بلیلا پلارا لیلا زما لور ده او ما د دې پالنه داسې کړې ده چې د ژوند په هره لاره به نیغ روانې کندې ته به نه پروځي دا تاسو ولې زما په دې مسئ پسې لګیا یې کله ورته پلار خبرې کوي کله ورته مور لګیایي ظالمانو لګی په آرام پرېږدئ د لرې نه ستړې ستومانه راغلې ده چې لږ آرام وکړي راشه بچې د خپلې کمرې ته بوځهدې لګیایي او ځه ښه باجي دا ووایا ستا کالج څنګه دی او پړې خو دې ټیک روانه ده که نه بلکل فرسټ کلاس خو ته ماته دا ووایا چې ته سکول ته ځې او که نه او باجي سکول ته ځم خو ته خو نن د حد نه زیاته خوشحاله ښکاري چېرته تاته ستا د خوبونو شاهزاده خو نه دی میلو شوي ای لیونې داسې هېڅ خبره هم نشته ماته زما د خوبونو شاهزاده نه دی میلو خو زه دا غواړم چې زما د ژوند ملګری دی ښکلي وي هینډسم وي او پښتون دي خو څه باجي زما د خوبونو شاهزاده چېرته دی څنګه دی ماته پته نشته سردار د ډاکې تیاری پوره شوې ده او که نه پوره شوې ده لیونیا پوره شوې ده راځئ کله یو مولای داواله کله که خې مالټه واچو دا کېلېم واچو ای بچې درا لګې زلو به داواله داغله بچی راځی راځی شامی تیرے خیبلی بھی یار you
رانه مولا دزي کاله مني من روري ما بس دا مال دي او دا حال دي ايش بكو او شرد بكو زت زو دا صندوق يوز جامي خوبا باكي واجم كان سردار د ګټه نه مخ کی تاوان را رسیدلې دی ګټه پتا وان کیګلې ونیا او بیا تا ته پتا ده کنه چنرګز زما د زړه ټکور دې ټکور ای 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 یو سردار نرګز تا د زړه ټکور دې او ما سره د دولت ډک شکور دې چې تاسو د شکور شي نو بیا به دې د زړه سم ټکور سردار د حرام مال دې او د حرام پلار بزی مونږ به ګټو او دا ډمان دا دمان بیران خری لیونیا تاسو یې د ګولو په دزار غټه او مونږه ته کوم ګورغان په شنګار غټو زه دما يم کړي کم تناستی تماشی تا ګنا ته دوان یو تا کته هر سوای دیتا نرګس تم گنہگار او مونگم گنہگار نو بیا را ویخ کا زما د زړه در باب هر یو تار زمان راغلی
وانو تاسو نا سلوٹ کڑیم زا بیزتی دا کلی نا زما شوی دا تاسو فکر مکوی تاسو چه سمر تاوان شوی دے آقا ما ترا رسی زکا چه زده دے علاقه مشر مشر او هر مشر دا خپل علاقه ذمہ دار وی تاسو ټول اس پخپلو کورنو کے پارام کے نئی تاسو سوکیداری بزکوم گورم چه اگر ڈاکوان دلتا سنگ رازی مال زره سم نشته دی زمین تاسو سرا حسشته دی مال رو باسی ای ورکا گرو جی زرکوی ای ورکا زر ورکا گرو جی او داو آخلا ای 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 ای
دا مینه دې پکار مال نه پکار دې مال مال کو نشته او دوم بال شته بده گزارا وکا ولی خیر خوده ما تخکاری سام سودم پشینده یه زدوم را پات سره نیم خوچی تاسو تو گورم نو دا ایرز بیماره نه یریگم درنه نپوری تا دا طول دنیا لوت کرده دا خونن ما مونگ تا دا سی لوت کهو چه تا تا دا ایرز بیماری او لگی دا ایرز بیماری تخت یری ویارو ویارو پشرمونو دیو شرمولو تی لبی لیج لگانو تا پاترالی سڑیا مونگا دیمو شرمولو او زندیم پشرمونو شرمولو پاتی دیرا وستو سڑیا لیونیا یاد ساتا یاد چیز در سر نیم کنا نوہے تاسو ٹول پاتی خلق یہ اے سردار پات خلق گورے مفروران او ڈاکوان نجوڑی گی دل تا ہر سڑی لس شل و جلی دی او ٹوپک غاڑ تا چولے دے او کبیا دیم یکین مکین نرازی نو از میخ را باندیو کا کبات راغلم نو ڈاڈا کو تو بپریدم لیونیا زبال استاو منم چتنن شپا د داوس خان پکو ڈاکا واچے ما تمن دورا دا اگا لیلا ترو سرانلا چرتا دا بچی اگا دا خپلی مرزای مالکا دا منگ بدا روڑای اخرو اگا بابیا اخری نه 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 دی مور منگو تر اغیر روٹه نخرو تر سو پوری چی باجی نی را غلی مال اغیر بغیر روٹه خون نرا کئی دا لیلا پلارا چی دوم را صبر دو کو نو لگ صبر نورمو کا بس اس با لیلا رو رسی یوم د خپل زین خوځې دی نو دا سر باور له دړې وړې کم کینه Thank you.
يا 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 دا مادا او كابو دا بچو كار دي اوشو ايش كوا اي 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 سرزردی او که تامبا داو سرزردی او کتو نا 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 داکو هی دا کسمت سوری دی کلاو شوی ای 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 یو مخیو متش تیتو جو شو سرانا داکو ای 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 سنبال کتا مرگو باتو وا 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 دیکھو ڈیرا لا لے ونیا ڈیرا لا وا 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 دانی مال جمع اوئے دانی مال تا سو خپلو کی تقسیم کئ ہا دا لوت مال دے سردار دے کی آواز استا نیم نمنم مونگ ٹول مرگریو دا ٹول مال بمونگا باخ بلو کی گورے برابر تقسیمو آو ای بنیا پٹا کتوب کی برا تھا نوی نوی لار نے چھوڑے سردار یم سردار اوئے سردار چی سوائی پاغے با عمل کوئی بس سردار لیوانے رور منی خود زیادی خور گورے بالکل نمنی دل تزمونگ ہر مرگرے تا سر برابر چھوڑی نو بیا بطران لا سنگ نموڑی مڑا تو چیز سردار نی منمنی لیوانیا نو بیا مونگ استام نمنو زمون سردار چه هر سوائی تبه منی ای لیونیا
ته چې زمونږ د سردار ملګرتیا نه منې نو مونږ ستا نه منو. زه لاړ شه د دې ځای نه. ځم خو ځم، خو یو خبره مې یاد ساتئ چې زما نوم لیونی دی، او لیونی چې یو ځل په لیونتوب راشي نو بیا ته دا دنیا پناه غواړي. نن نه پس زما او ستاسو لارې جدا جدا دي. سردار که مخې ته راغلې نو ډز به در باندې کوم، او که مخې ته درغلم نو ډز به را باندې کې. ای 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 یو دیوانیا، ته ما نه پېژنې. زه هغه خامار یم، هغه خامار چې څوک وچیچم نو ایرای راشي، ایرای راشي. Thank you.
كيار من نوى نوص بمدر لدى سر تلي وني كليو لونيا كم لازنو چه توپك سر اللوبه كولي آغا نن بانگلو سر اللوبه كي پريدا ملا چه دا خرس خوچه چه چيري بريو كو نيارو نا دا بانگلي نا زماز لدز را اوز رسو خرسي نا پخ بلسي نكي ساتي پخ بلسي نكي لونيا دا خود دا داكي مال دي دا داكي دا داكي دي مال خو زما پزر دا کواچو لیارو دی بنگلی تا چی گورم نو آگا جنه را ترایا دیگی او آگا جنه چی را ترایا دشی نو آر پار می خطا شی او ظلمی بے کابو شی زویم چی والو زم او دا آگا جنه دیدن للار شم زمام ننش پا دا آگا جنه کور تا ورزم خبر دکستر گو بے دیدنمو کم او دا بنگلی بم ورطا واپس کم مخوگوا بلے لا پلارا تو خود داس پی غم ناستی لکه چستا پدی دنیا کی هیس غمم نئی زیار سڑی تیر را کڑی دی نیک بختی کسی شی غمو کم زدر تا لیلا خبر کم تا سر ایسا غم شتو کنا ولی پا لیلا سچل شوی دی پدی کور که دی دنیا ری و خوشحالی اگه تا ملائی گی دلیلا پلارا چی جنه پیغلشی نو داغی غط خوشحالی داوی چی اغا دی خب عزت پانده وادشی او خپل کور تا دیلارشی او بیا لیلا دی خیر پیغل دا داغی دا وادس غم کور پکار دی وکا مکلی تولی فکر که دلیلا وادبو مل تکیگی چرتش داغی قسمت شوی
د لیلا قسمت ما سره شوی دی کنه او داغه واده به ما سره کیږي یو لیونیا زما خیال دی چې دا هغه حسینه لیلا مینې ته لیونی کړي ځکه چې ته خو یو ډاکو یې او خبرې د مینې او د لیلا کوې واشنا ګلا واشنا ګلا ما نه د لیلا په مینه کې دین او دنیا پاتې ده او ته د ډاکوتوب خبرې کې کله نه مې چې لیلا لیدلې ده کنه نو د ډاکوتوب کتاب مې ټپ کو او د مینې وظیفه مې شروع کړه اوس مې دا زړه وایي چې لیلا مې مخې ته ناسته یي او زه ورته په مینه مینه ګورم خو یارو ګلا نن شپه به زه لیلا له ورځما او د زړه ټول حال به ورته ویما او د خپلې مینې په پوس بالښت به اوده کوما زکه ناراضی چې حوام زما کمرې ته راځي نو زما د پلار نه تپوس کوي بیا ته لیلا زه ستا د مینې لیونی یم او د مینې لیونی ته څوک لار نشي نیوی لیونیا ته واقعي لیونی یې چې نه په ځانې او نه په جهانې خو زه دا تپوس کوم ته د مرګ نه نه یریږي چې دلته راغلی د مینې لیونی د مرګ نه نه یریږي او بیا زه خو ستا په مینه کې درسره تیر یم زه ستا د حسن لیونی یم زه ستا د سترګو لیونی یم زستا د شوندو لیونیم زه خو ستا د ښکلي بشر لیونیم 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 لیونیم
سترگو توری زمان تو خود جند در ٹکوری زمان تو خود دوانو سترگو توری زمان تو خود جند در ٹکوری زمان تو خود بس شند شوری زمان مالدو بی تو خود زر زوری زمان یا محسین استاد در لیوانی سخویم ستا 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 دست بین بشر لیوانی سخویم ستا دست بین بشر لیوانی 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 خوشالو سکوم ست جاگیر زپ مانو سکوم زد دنیا پا خوشالو سکوم زپ جاگیر زپ مانو سکوم ستا محبت پل کائنا گنم زد بیلتا تو رزش پو سکوم بیلتا مر خیم از لیوانی سخویم ستا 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 دست بین بشر لیوانی سخویم ستا دست بین بشر کلستا پکور ڈاکا چولا نو زڈا کوم خود نوم خبر چپا کم کور زڈا کا چوم نو پہاگ کور کے با سوک زما پز رڈا کا چئی زنوم خبر چستا حسن با زما دزل کور لٹی لٹی کئی زنوم خبر چستا پمینہ کے با زما دزرنا مات کنڈر جوڑے گی دوست ڈاکو نا
شکیم صرف ستا شک تاکو عاشق تنور مخیتا دیو بلول دی دیو بلا ولا ساندی او دنور پا گرم تپ باندی زان سیزل دیر گراندی زخستا منی لیوانی سپیلنی کم دا دنیا دا هر کار اخکم ظالمی دا هاگ داکو دا خلینا دا شکیو دا منی خبر خینخ کاری کم داکو چو دا شپی پا تیارا کی تا یہ بھی عزت داری حیاء داری تور سر ستر مات کری دی زما پا نظر کی تا صرف داکوی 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 دا خبر دا ننن با پخپل لاس دا ڈاکو اج دے علماء دسکاو علماء دسکاو ما تا تخپل خون بخلے دے دس شوکو زمیولا جستا یقین خوشی جزتا سر سمرمی نکوم اولا لیلا لیلا بچه ور لرکا لیلا اولا ور لرکا بچه تم اپلا راگا دلتا نلاشا دلتا نلاشا تو ستا پا غیق کی بمرشم خوبر زمنا ستادی زما پا مینی کسمی چو توست دلتا نا لارشا لارشا دلتا نا ولی رکھا بچے ولی رکھا سچل دو بچی بابا خیر خودی بابا گل را گلو زمان کم بیتا دا دس چاو کو نا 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 دس کو چانے دکڑے دس کو چانے دکڑے بابا آنیا گلابیا جانیا چیستا بچی بنا کون اول تا ڈاکو را گلے واشی وینی سی واشی چاو Yeah.
هلکه یارو خالو اوری دلی می دیوی دا کتوب دی پری خودو تاسی اوری دلی دی دا کتوب خو می پریخی دی خو خلق اوسم زمان دا نیم نیریگی تی پکا ملارا تیریگم خلقو باندی زلزل راشی زلزل را نو بیایو میرا بانی خو پا ما باندی مکا کنه یارو سمیر بانی ما ویل داسی او بی مورا بی پلارا مالا مگورا چی دا کورا باد کو زربم در تا دوا کئی خلیفہ پکر مکوا دا ثواب کار خوب دا تالا ضرور کو ما یو جنی سے دا جنو کو آچار بدا توا چم آچار دا بکایا کار با بیا ہو کو زما پا خیٹا کے گھڑ بڑیشن دے اور آتا دا ضرورت دا اپریشن دے زلگ او بسما سلا ورزم اے چه ستا دا درنه او دا غیرت ندک خبر جماع آوره ده نو معلومه گی داسه چه تا دا غیرت پا میراس که ملاو شوه ده کم سڑه چه پخپل دا غیرت اسمانی حاغت بلم غیرت اخکاری خو خوشحال پا دیم چه ستا دا سوری لانده می ساو آغشتا خو بابا او زغوارم چت ما د خپل پټ کی ګل کی بچي او خیاران د دیغ اندازا د یوې دانې نه لګي او بیا زما پیرې ته ستا پشان نه لرم بټو ضرورت زبر کور کې اسی هم یواز هم او ستا پشان نر ځوان چې ما سره وی نو ملا به می مضبوطه بچي بابا تا چې مالک مو سره راکا نو اوز زما یکینو شو چی زبا پا جن که دا غیرت پا یو میدان که هم پاتی نشم رات لی بچه دنن نپس تا دن پا دنیا زما زوی او که دا جن پا دی کگو و گو لارو بانده پا تا تا سخ و اخراقی کنا نو دا بابا با دی مخام خولاری بابا بچه اوس به زما څوک اداري څوک کې نرګس سکا چې ستا حسن زما خپې نیولی دي زما حسن با ستا څوک اداري کوي کله چې د ډاکو څوک اداره ډمه شي نو ډاکو له پکار دي چې ډاکو توپ پرېږدي دم خو خپل حسن باندې باز جهان د تخت نه راغورځولی دي نو بیا ټاکو څه شی دی یې خو ډمه خو خبرې رښتیا کې د کله نه راباندې چې تا د خپلو زلفو سورې خور کړی دی لیونی شوی یم سپیلنی شوی یم او اے هر وخت ستا په غېږ کې مې خوب ته زړه کېږي زما حسن او زوانه ټول دنیا لیونی کړی دا هر څوک زما لیونی دی خو زه ستا څنګ په څنګ ځکه ولاړ یم چې ته یو نر زوانی او زما یارانه ته یو نر سړی سره لګي
زړګیا ستا کار ختم شو او اوس زما کار شروع شو. که ژوند وفا وکا نو زر به ملاویږو. مالور پریدا زدر تمینت کوما بخشا ادرے گئے دیوانیا تو لیوانے نا ددی کلی سوکی دار وایا سوکی دار زما دلاس خیرے اس تا کلی سوکی دار شو زڑخو میں وئی چی کانے واروں کانے کانی اڑولو دا پارا دا فولا دومٹی پکار دی او ما تا پتا دا چستا دا مٹی دا چخ چومٹی دی او دا چخ چومٹی کانی نشیارو لے نا لے ونیا نا زا پخپل امتو نا پخپل زور جونتے روم پخپل زور دماغی نمی اخواشا کنی قسم پا خودے لکد سلے با دی شف والزو زمانم لیوانے دے او لیوانے چ پخپل لیوان تو براشی نو دا دنیا تے پناہ غواڑی
ما خو تا ته ویلیو کنا که مخې له راغلې نو ډز به در باندې کوم او که مخې ته درلم نو ډز به را باندې کې مخکې به ما ستا د پاره ډز کولو او اوس به د دې کلي د پاره ډز کوم د دې کلي د پاره پخیر تاوس خانه پخیر خدای دې وبخښه ولس خانه تاوس خانه ته او زما کور ته ډېره موده پس دې ما ته پوس کو یار ولس خانه دا زما کلی دی تاسو ته پوس چې زه نه کوم نو څوک به کوي اورېدلې وې بېګا یو نر ځوان په دې کلي کې ډاکوان وجلي او هغه نر ځوان تا سره دی ما راشه چې یو نظرې ووینم او دا نرتوب لیونی کړی دی چې ما ورته زوی ویلی دي اوس ورته آواز کوم لیونیا راشه هلکه ته دې راغلی دی
ځوان دی دی خو په خپله ډاکو دی خان زما نرزوی ته ډاکو مه وایا دا هماغه ډاکو دی چا چې زما د کور بې بدلګي کړې وه نن به زه دی ژوندی نه پرېږدم ودرېږه خان او تا په ده ډز وکړو نو د دې کلي حفاظت به څوک کوي خان که دی هر څه وو خو ده زمونږ کلی د ډاکوانو نه بچ کړی دی په ده زمونږ سر هم قربان دی دا ځوان زمونږ د کلي څوکیدار دی اول به دا ټول کلی وژنې نو بیا به ستا د ټوپک ګولې د ده سینې ته رسي ستاد مین لیونی شم په کمرش چې ما پتا ډس کړو چې په هغه ورځ ستاد لاس مړوې کنه لیلا نو دا به زما خوش قسمتی وا ها نو دا خبره ده زکه تا زما لاری سارلی زما استاد از لاری یو دی لیلا خو زما په خپل مینه باورو او پتا مې دا یقینو چې ته به زما خواله خامخا راځي لیونیا زما په خوا خاطر کې دا خبره نه راتله چې یو ډاکو با زما په زړه د مینې حکومت کوي او اوس مې دا حال دی چې یو لازم هم بې له تا نه تېرېږي زړه مې د تا نه نه صبرېږي ځکه دله راغلم زړګیا لیلا کله نه مې چې ته لیدلې نو زما په ژوند کې یو بهار راغلی دی ستا مینې خو زما د جون لارې بدلې کې د مینې خبره خو ډېره ښې درځي خو ځان ته دې کتلی دی سم زناور یې زناور توبه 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 تا دومره لوی ویښته تو په رښتیا لیونی یې خو اوس زما دا حکم دی چې فوراً دا ویښته کړ کو ځان سم کا کینې بیا به نه زه خفه شم او خبرې به هم درسره نه کوم ونه داسې ونه کې ستا حکم په سر سترګو ته صرف اډر کوه سبا له به دا ویښتنی تا حکم چرته غورځوم خلی ونیا اوس ځم په معنی وخت کیږي ولی لی ونیا ته خو جوړی خفه شوې چې ته رانه جدا کیږي نو خفه کیږم خو به خامخا ولی چې آخر زړه دی که نه پسې خوبا خوږېږي ما آخر نه دی کنه پتا پسې خوبا خوږېږي ما آخر نه دی کنه بچوتای په دې دړبېږي آخر سر دی کنه سر دی کنه بچوتای په دې دړبېږي آخر سر دی کنه سر دی کنه پتا پسې خوبا خوږېږي ما آخر نه دی کنه پتا پسې خوبا خوږېږي
کرو بر تاریخ کیا کرما تو گئے کرما ستادیر کرو بر تاریخ کیا کرما تو گئے کرما یو سل بخا مخا پوہی گی آخر سلتے کنا سلتے کنا یو سل بخا مخا پوہی گی آخر سلتے کنا سلتے کنا بتا پسی خوبا خوگی گی ما آخر دلتے کنا بسی خوبا خوگی گی ما آخر زلدے کنا بچھتائے بات دردی گی آخر زلدے کنا زلدے کنا نظر دی زیب سے دانوانا پریوزی بطریق نظر دی زیب سے دانوانا پریوزی وہ خوک نظر تیرا ٹولی گی آخر سلتے کنا سلتے کنا وہ خوک نظر تیرا ٹولی گی آخر سلتے کنا سلتے کنا بتا پسی خوبا خوگی گی با آخر سلتے کنا بسی خوبا خوگی گی ما آخر زلدے کنا بچھتائے بد دردی گی آخر زلدے کنا د غر غوندې درانه غمونه هم وړې شي لکه د غر غوندې درانه غمونه هم وړې شي خو ډېر په لږ څخه پکېږي آخر زلدے کنا زلدے کنا خو ډېر په لږ څخه پکېږي آخر زلدے کنا زلدے کنا پتا پسې خوبا خوږېږي ما آخر زلدے کنا بسی خوبا خوگی گی ما آخر زلدے کنا بچھتائے بد دردی گی آخر زلدے کنا زلدے کنا بچھتائے بد دردی گی آخر زلدے کنا زلدے کنا بتا بسی خوبا خوگی گی ما آخر زلدے کنا بتا بسی خوبا خوگی گی ما آخر زلدے کنا بچھتائے بد دردی بابا کینا کینا سنگے بچے خیم سے چل لے بچے دا پکم سوچنو کی پروتے نہ بابا بس اسے دا زلمی لگ خپا گونتے دے زلم خپا کوا بچے زلم خپا کوا زلوی ساتا ماتا حلو آیا ماتا بابا یو زلمی وائی چی دا زل حال در تا ہوئیم او بل زلمی وائی چی دا زل خبر میں پزل پاتی شی نو خبای بچے که دا زل خبر دی پزل کی پاتی شوی نو خودے مگا چا تا مر بشی ما تا حالو آئے بچے که دیشی زدی پکار راشا ما بابا دا تاوس خان لرمی دیر خو خدا بس غرا لو غوارا چرت دا خان لور او چرت منگا غریبانان دا سوے بچے کاغا دا خان لور دا نس چلو شو بابا خو بس دمرا وارا کاغا جنائے ما تا ملاو نشوا نو زبا مرشم ملد ستا دوش بنان شی بچے چی تجوندے نو زبا مجود دے ما
زب ستا د خوشالو د پاره هم نن د تاوس خان کور ته ورځم. دا خانان تا ته دومره پاتې خلق کاره شول چې اوس به تاوس خان ایله بیله لور هغه ډاکو ته ورکوي. تاوس خانه، د مور د ګیډې نه څوک ډاکو نه پیدا کیږي، او بیا دا ظالمه دنیا نه ده، دا د انسان نه زناور جوړ دي. لیونی نه زناور ظالمې دنیا جوړ کو، او خی پې ما دا لا کم انصاف دی. خان، لیونی او زناور نه، یو غیرتی ځوان دی، او بیا ما ورته زوی ویلی دی. او د ټول نه لویه خبره دا ده چې لیونی او ستا لور خپلو کې ډېره مینه کوي. چپ، چې بله خبره ونه کړې. دا دې د مشرۍ لحاظ شو، که دا خبره بل چا کړې وای نو ما به په ګولو سوری سوری کړو او بار به مې غورځولو. تاوس خانه، ستا له دې خبرې جواب زه هم درکولی شم، خو لور غوښتوله دې راغلی یم، او څوک چې له چا نه لور غواړي نو هغه ورته سر ټیټ وړي. دا خپل ځان تللی دی چې زما لور غوښتو ته راغلی، چرته ته او چرته زما غوندې خان. خان، که ته خان یې نو ځان له به خان یې. نن سبا هر سړی په خپل کور کې خان دی، خو ستا د لور سره زما د زوی نوم تړلی شوی دی. خو ستا لور زما د زوی عزت دی، او عزت عزت وي، که هغه د خان وي او که د غریب وي. بس دومره درته وایم چې ستا لور په دې کور کې زما د زوی امانت دی. زه ګورم چې تا خپله لور بل چا ته څنګه ورکې. رقم شه ډیر ډیر مبارک شه. سید ملک خانه، زمان وسای لیلا پدې کور کې استاسو امانت دی، چې کلم زړه غواړي جنج راولی او خپل امانت بوزی. مور جانې، د خانانو لونه چې د خانانو کور ته لاړې شي نو ایله ټول برابر شي. ولې رور جانه، د راتلونکې میاشتې اخري جمعه نیټه ټیک ده؟ نه سید ملک خانه، لور خور خو د ورکړې شی دی، خو چې څومره زر په عزت هغه د کوره رسخت شي نو د مور پلار اوږې سپکې شي. رور جانه، نو بیا نیټه راته توخه یا. بس دو ورځې پس جمعه ده، دا د واده نیټه شوه. دلیلا پلاره، اخر زمون کور ته دومره موده پس خوشحالي راغلې ده، تیاریانې کول دي، خلکو ته ویناګانې کول دي، ته دومره تادي ولیکې. چپ، د لیلا واده به هم په دې راتلونکې جمعه کېږي. بس بابا د خیره سره اوس کې صحت دې ټیک شوی دی ان شاء الله. د خیره سره دی تورش پا ته دلته څنګه راغلی؟ او خیر خو دی دا جاړی والی لیونیا، زما پلار زما واده بل چا سره کول غواړي، او تا ته خو پته ده چې زه تانه بغیر وکینه. ته په کلار مړې، هغه به د قیامت ورځې چې تا برانه بل څوک ودی. او لیونیا، تا ته خو پته ده چې زما پلار څومره زدي سړی دی، هغه چې کومه خبرو کی نو هغه ضرور سرته رسي. بچه، ته خو د خپل پلار خبره کې، خو تا ته جوړ دا پته نشته چې د لیونی شا ته هم ډېر کرک سړی ولاړ دی. چې خبره د زد شوه نو ته صرف د لیونی مینه. زه ژوندی یم نو تا راغلی چا پلار هم نشي بوتلی. زه بچه دا په حفاظت سره خپل کور ته ورسوه.
کتلی وی زتا پوس کوم چا شپی پتیرو کی چکم پیغلی د کور با روزی دی مطلب دا شو چا د مور پلا د عزت جنازه او باسی این مخ کی چته زمون د عزت او د غیرت جنازه او باسی زبتا پور کی سوزو پور کی لا دا سکه لیوانه شوه تاوس خانه بچه دا خبره مایی پریده مکاوا کچنه دا خبره دیوالونه نبهار بواتا نستا خالی با پسل لوچی بچه وخوشا موری تو ملور چی زمان دا ایزت جنازه و باسی اخاز جوانده نپریدم وخوشا بابا نا چهت منت کم بابا جی ما جی ماف کا ماف کا بابا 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 ما معاف کی بابا تاسو په غیرت او په عزت باندې با تاسو زرګو عاشقان قربان کم بابا خو تاسو د عزت شمله با هیڅ کلم ټیټنه کم بابا چرته چې تاسو غواړئ همالته مې وعده کې ما ته منظوره ده بابا ما ته منظوره ده سنوی خبر نده لیلا دنیا کی دمین ابتدا خنداوی او دمین انتها چڑاوی خود دا ضروری نده چیزا موستا واد دیوشی تا زمامین لیلا خوستا دا پلار عزت و غیرت مخکی ده او زمونگ مین رستو دا خیر ده زماز ردی ٹوٹی ٹوٹی شی خوچ گره دخپل باباز رمات نکی لیلا کمون پا دی دنیا میلو نشو کنا نو زمای کنده چی مونگا با پا بل دنیا کی ضرور ملاوی گو ضرور ملاوی گو بابا
من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لیلا ولد تاوس خان چې پدې کور کې پدې نامه بل شریک نشتا
د یو نیم لک روپو حکمیر د شریعت مطابق دا رشته تا ته قبوله ده؟ قبوله ده. قبوله ده؟ قبوله ده. قبوله ده. ودریږئ ما خطا تویلو کنه تاواز خانا چه پده کور که ستا لور زما ده زوی امانت ده نو بیاته ده اخبری لور نگاه ده بل سره چنگه تره گلشا لیلا زما لور ده دا زما خوکنه چه زی هر شا تاور کوم تو سوکی چه زمانه زما ده لور تپوس که لیلا ستا لور نه زما ده زوی عزت ده والله که ده گولو پا باران که عمران بل چه توا دگه اے بودا تا که یو سترګه جاړي او بل سترګه دې خاندي خو دا واده به ضرور کیږي څه چل دی یارو لیونیا ستا بابا چاو ویشتو او
قبوله. Thank you.